طالبان ته زه دا یوه خبره کوم که به تاسو کې یوه ذره هم ایمان او غیرت وای په ځای دی چې د مولانا فضل الرحمن استقبال وکړي او امیر خان متقي ورته لاس په لاس کې ورکړی داسې اوږه په اوږه ورسره روان ده لاس په لاس لکه د غربي هیوادونو امجنس باز نو تاسې به د استاد یاسر یوه پوښتنه ترېنه کړې وه چې یاسر هم څه کړی ده د ملا عمر پوښتنه به هم ترېنه کړې وه د ملا برادر پوښتنه به هم ترېنه کړې وه چې 9 کاله د پاکستان په زندانونو کې داسې شکنجه ورکړې چې حتی د ژبې کلالت یې پیدا کړی یعنی تاسې دومره ضابطه شوي یاستئ دومره د نړیوالو د راتګ وږي او تږي یاستئ چې د دغه پېښور نه د فضل الرحمن په راتګ ته هم خوشحاله یاستئ د فضل الرحمن راتګ ته هم شیبې شمارلې ستا موبین او دا نور چړي مړي 1415 شپې په کندهار کې کوي د ملا هیبت خان په 200 مترۍ کې لرې نه یو لیدل هم نسی کولی په فضل الرحمن هلته ورځي ورسره څنګ په څنګ ځکه کیني چې خپل کرنیل یې د خپل جرنیل یې د څه تشریفات په منځ کې نسته ده ستا د کابینې وزیران نسی لیدلی او فضل الرحمن یې داسې فیصله یې کړې وه چې بس کابل ته ځم کابل نه کندهار ته ځم ملا هیبت خان به هلته ګورمه 4,000 ملایانو د لوی جرګې په تالار کې ونسو کتلی فضل الرحمن په یو بغ ویلې د ملاقات یې ورسره وکړه زه د طالبانو په مشرانو باندې هغه کوم چې تاسو که د فضل الرحمن نه استقبال کوئ هغه ستاسو په اصطلاح ستاسو د سنګر هغه ملګري چې تاسو ورته شهیدان وایي موږ ورته مردار وایي هغه ستاسې په اصطلاح هغه ستاسو شهیدانو د وینو څخه د هغو د ارواحو څخه تاسو ته شرم و حیا نه درته فضل الرحمن ته په استقبال کې ولاړ وئ فضل الرحمن ته مو میلمستیا ورکړې څنګه فضل الرحمن ته د ارګ په ماڼۍ کې راغونډ شوي یاستئ رئیس الوزرا لومړی معاون دوم معاون بهرنیو چارو وزیر داخله وزیر ټول ورته راغونډ شوي یاستئ و دا فضل الرحمن سر پیاز کونی پیاز خپله په خپله خوله باندې وایي چې د امریکې په فرمایش د جهاد فتوا ورکړې خپله په خپله خوله وایي ویډیو یې پرته ده خپله په خپله خوله وایي چې امریکا دا خواهش وکړه زموږ نه هیله وکړله او موږ فتوا د جهاد ورکړه او تاسې نن هغه ته د مولانا لقب ورکوئ د عالم دین لقب ورته ورکوئ په دا لاره کې دا تګې دا خیټه دا اوږده عبایه د ده چې ګورې بیا د معاف دا د ماشومانو پمپر چې په سر کړی لکه یو ماشوم چې سپین پمپر زیړ کي دغه حالات ته چې ګورې بدون شک چې خدای تعالی په دنیا کې په انسان کې داسې شیطان پیدا کړی چې د لرې نه انس او جن او وړوکی او زوړو هر څوک پوهېږي چې دا شیطان رژیم شیطان ده رټل شوی شیطان ده د هغه راتګ ته هم تاسې خوشحاله یاستئ اسمان راولوېده یا اسمان جګ سو ترقي مو وکړه پرمختګ هم وکړه په دې کې شک نشته چې مولانا فضل الرحمن هغه منفوره او منحوسه او ملعونه څیره ده چې ټول لر و بر ټول خلک ترېنه کرکه او نفرت لري راتګ ته بغیر د تاسو نه بل هیڅوک داسې نه خوشبین دي او نه چاته خیر راوړی سي او نه چاته څه توره کولی سي ولې 3 کاله د غربیانو انګلیسیانو ښه غلامي کړې ښه وفاداره غلامي کړې ده او ښه ډالر یې ترېنه اخیستي دي او د ډالرو مطابق یې ښې پردي برنامې مخته وړي دي د نیکه هم د انګریز جاسوس و او یو جاسوس نن راغلی په خپل کلي کې ونه شو کولی چې د پارلمان دپاره یو څو رایې ترلاسه کړي پارلمان هغه یو سیټ یا یو چوکۍ وګټي او تاسې داسې ورته خوشحال وایي کیا ہو گیا بھائی صاحب د استاد یاسر پوښتنه خو ته وکړئ هغه د استاد یاسر زوی چې په کابل کې دغه هم ظاهران پاتې د خدای باندې تا خو ځان سره یو لشل کسبولی و چې جناب مولانا صاحب کیوں آئے ہو کیوں تشریف لائے ہو د خپل پلار خو به ته پوښتنه کړې وه چې د اقل قبر خو یې در وښیسې په کوم ځای کې ده د مولا عمر قبر خو پیدا سو یو ځای کې م لکه خاوره داسې اچولې وه او د منځ د مولا عمر چپړک یې راوویستلې چې دا مولا عمر ده نو خو په دې مطمئن چې مولا عمر خو یې درته پاکستان کې بوقه کړی و خدا چیرته و د مولا رباني پوښتنه هم فضل الرحمن نه کړې دا خو د ISI تر ټولو غټ مشر او اصل حقیقي مشر خو همدا ده د مولا رباني پوښتنه هم ترې نه کړې وه چې هغه مولا رباني ته چې تاسو د زهر و پیچکارۍ وکړو
او د سرطان د مرض تر عنوان لاندې مو هغه په پاکستان کې وواژه، هغه پوښتنه به هم ترې نه کړې وه. فلهذا طالبانو زه نه پوهېږم چې فضل الرحمن ته ستاسو سر ولې دومره ټیټ ده. تاسو په میاشتو کې مولا حیدر خان په کالو ولیده او هغه په خپله خوښه راځي ځان ته خپله برنامه جوړوي او بغ ورغی. مولا فضلوي ځکه وکته چې یو کرنیل ده، نو څه دنه خاص یم ده ته خو ټول